Shut up! ته د شاپینګ لپاره یوازې ولې تللی وې؟ زه څه کور کې ناسته د مشرق قیادت ورسره نه یم. تا د شاپینګ لپاره سرکاري ګاډی او سرکاري ډرایور ولې بوتلی دي؟ څه ته په عدالت کې چې داسې سوالونه کوي؟ ورشه ستا په سیټ ناست خلک څه کوي؟ مه یادوه راته نور خلک. زه د خپل کردار ذمه دار یم. تاسو دې خپاره شئ پلیز د تاسو سره څو خبرې وکړم. دلته وایه مستر سلیم څه ویل غواړې؟ زه تا ګرفتاروم. دې ګاډي ته بوځئ. ته زما د مېلمنو بې عزتي کوې. آیم ساري لالا زه د ډیوټۍ نه مجبور یم. ډاکټرې بیبي ستا غوندې یو ایجوکیټډ بیبي داسې د کمزورۍ خبرې کوي. موږ تر خپلو کمزورو لاسونو سور معلوم دي صاحب. خدای ته وګورئ موږ په خپل حال پرېږدئ. ما اچوئ داسې کسانو ته لاسونه چې زموږ د غریبانو چورت د لنډ تنګ وي. ګرانو مینوالو دا چې مو وکتلو سلیم صاحب په تېرو وختونو کې موږ او تاسو ټولو پېژندلو سید سردار باچا صاحب. سید سردار باچا د پښتو ډرامې اولنی هیرو دی. په زرګونو ډرامو کې کار کړی دی. نن به د سید سردار باچا صاحب د فني او ولسي خدماتو نه خپل کتونکي اورېدونکي خبره وو. نو راځئ سردار باچا صاحب سره خبرې کوو. په کومه علاقه کې پیدا شوئ؟ تعلیم مو چېرته وکړلو؟ رالوی څنګه شوئ؟ په دغه حواله که لږ زموږ کتونکو ته اورېدونکو ته معلومات ورکوئ. زه د چارسدي یو کلی ډکې زرګل کورونه کې زما پیدایش شوی دی د خاندان سادات په کورنۍ کې چې زما باباجي یو ډېر لوی عالم و. باباجي نوم چې کوم دی نو هغې سید عبدالرحمن د هغې نوم و خو ډکي باچا صاحب باندې هغې مشهور دی. دا ډکي کې پیدا شوی یم. دا کال چې کوم و 1940 و او د اپریل 11 تاریخ و. ګورنمنټ پرایمري سکول ډکي نه چې کوم دی هغه ځای ما پرایمري تعلیم حاصل کړ. دا زما کلی و او بیا تقریبا 6 میله کې ګورنمنټ میډل سکول مرزي و هغې ته بتلو په سایکلونو باندې هلته نه مې 8 پاس کړ او بیا ګورنمنټ های سکول ترنګزي چې کوم ده د هغې نه مې 10 پاس کړ. بیا زه رالم جاب ته سروس ته رالم او اف ای نه پس او هغې نه پس چې کوم دی بیا ما په 78 کې ما ګریجویشن وکړو او 79 بلکې 80 کې چې کوم دی ما بیا په اسلامیاتو کې ماسټر وکړو او بیا په بي اس سی کې چې کوم ما پښتو کې ماسټر وکړو او الله احسان وکړي ما ګولډ میډل واخیسته او ډاکټري کرټیسن کې ما دومره مارکس اخیستي چې زما خیال دی کېدای شي اوسه پورې یونیورسټۍ کې چا دومره مارکس نه وي اخیستي په پښتو دغه کې. کوم وخت نه کوم سن نه ډرامې ته راغلی او اوله ډرامه مو کومه یوه وه؟ د 1968 کې چې کله زه د تعلیم نه فارغ شوم او زه بیا په ایز ګورنمنټ اډیټر زما اپارټمنټ وشو. بس ما ته خیال محمد او هدایت الله وویل چې یاره که ته ټي وي ریډیو ته لاړ شې. خو ټي وي خو بار خو که ته ریډیو ته لاړ شم ډېر بخي. نو په 1968 کې زما اډیشن وشو او په ریډیو باندې زه رومبۍ ډرامه کې رومبۍ هیرو رالم او د هغې نه پس ټلویزیون ورپسې 3 میاشتې پس راغی مارچ 1968 کې او هغه لومبنۍ ډرامه د پښتو لومبنۍ ډرامه او په هغې کې زه رومبۍ هیرو رالم. دا احساس الله تعالی ما ته راکړی دی چې زه د خپلې پښتنۍ خاورې او د خپلې پښتو ژبې کم از کم په ټلویزیون باندې رومبۍ هیرو یم. بچاجي چې ګورو کله تاسو مخامخ ډېر کمګو سنجیده د یو داسې انسان د ډرامې سره مینه څنګه پیدا شوه؟ د ایکټینګ درنه څنګه ممکن شولو؟ ځکه چې تاسو خو ډېر خاموش یې کمې خبرې کوئ. دلته راتګ چې کوم نو زه به دویم چې اتفاقي غونډې و ځکه چې زما چې ته خواب و خیال کې نو چې زه به ریډیو ته ځم زه به ټلویزیون ته ځم. په دفتر کې موږ ملګري راجمع شو موږ خپل یو کلچر شو کړله ګپه مو لګوه په خپل دفتر حالاتو باندې مې ډرامه وکړه او د هغې نه چې کوم زه ریډیو ته لاړم او زه ټلویزیون ته لاړم او دا سفر شروع شو. ډېر اوږد سفر اوس. او بچاجي دغه د ماشوموالي چې کوم دور و په دغه وخت کې څنګه فلمونه به هم کتل ډرامو سره ډرامې خو به هم نه زه فکر کوم په هغه وخت کې داسې عامې ځکه ټلویزیون به نو
فلمونه هم کتلي وو چې مردان ته بتلو زمونږ د کلیو د مردان منځ کې تقریبا 20 کیلومتر لار وه مردان ته بتلو زموږ مشر ورور سره رشته داران ولته چې لا بړو هلته موږ فلمونه کتل زیات هغه وخت کې موږ د لاله سودیر فلمونه کتل هغه زما ډېر هغه پر آیډیل و چې کله بیا دلیپ کمار فلمونه مو کتل نو بیا هغه زما آیډیل و دغه دوه کسان زما آیډیل هیروز په دې شخصیت د خاموشي د سنجیدګي د دلیپ کمار اثر خو نه دی اخیستی نو دا چې کومه خاموشي ده نو دا خو زه به دویم چې دلیپ کمار اثر خو هم کیدی شي دا چې کومه خاموشي یا د خاموشۍ سره خبرې کول دا زموږ فیملي د خاندان د خپل خاندان تربیت و څومره ډرامو کې مو کار کړی دی او په دې کې د ریډیو ډرامو شمیر څونه دی او د ټي وي ډرامو شمیر څونه دی ما خو ریډیو باندې کم از کم د 1200 نه زیات چې کوم دی زما ریډیو ډرامې شوي دي او ټلویزیون باندې ما تقریبا مور دین 1000 د هزار نه زرو نه زیات چې کوم نه ما پرې شوي دي که 53 خو صرف سیریل دي تاسو به مدام یو قسم کرکټر کولو د هیرو نور داسې د ویلن یا مختلف کردارونه هم کړي دي روخانه تیری کې چې کوم د یو سټوډنټ وم او واکه ډرایور وم بیا سټوډنټ شوم د نور ورکه لارې د ټولو کې بیا وروسته چې کله زران چې زما سوشل کردارونه شروع شو نو هغه کې خلکو ته د خو په دې یو واسکټ کې فاروق فراق زه ناستم زه ډیپټي کمشنر یم زه ډاکټر یم زه لیبر لیډر یم زه وزیر اعظم یم زه وزیر اعلی یم زه اسلامي کور چیرمن یم نو زه افضل لذات دومره سخت ازمایش کې باچولم چې افضل لذات په یو شکل یو کردار نه راته بریټ لګي نه مرسکه هغه لا ټیسټ چې خدا شکر دی چې هر کردار کې انډیویډوالي خلکو چې کوم هغه دومره اپریشیټ کو چې هغه داسې ځکه چې کردار او بل دغه نه لودا مو چې زما لایف هم د سوچ د ذوالفقار لیبوټو نه واخله دغه نه پکې یو لک راغې مرحوم خدای دې په ټول د خدای وبخي غلام اسحاق خان راغې کې نه پس بنظیر بوټو را لا نواز شریف راغې او بیا پرویز مشرف راغې کړه ټول څومره چې رااله تر دې وخته پورې د ټولو سره زما په ټیبل باندې میټینګونه شي ناست و چې د آل پاکستان د تمام پاکستان د اډن اکاونټ چیرمن او ترو ورلد ډرامو چیرمن او سپریم کونسل اف ګورنمنت امپلایز ان لیبر د تمام پاکستان وفاقي صوبایي د لیبر چیرمن نو زما لایف کې چې کوم خلکو سره ناستا پاستا ډیلینګ هغه ډي سي او کمشنر او د روټین ما سره ناست بیروکراسي سره روټین زما میټینګ نو کردار چې کوم کول نو کردار کې به داسې چې ما خلکو ته خو د زه سریه ولا بیروکرات نه ما چې سریه لګیدل یې نه ناستم زه د مینی محبت والا بیروکرات ما زه هغه افسر یم چې کوم افسر سره مینه کوي عدل کوي محبت کوي نو هغه بالکل هر څه ما چینج کړ او هغه پیغام زه به دویم چې نن زما په سونو زلمی چې کوم دی هغه په پولیس کې دي او لوی افسران دي او هغه کې دي هغه کمیشن چلی او هغه د موږ د عوامو سره ډېر پولایټ او ډېر په مینه باندې ډېر خطر کې سره چې کوم دی خپل یو تنظیم هم چلوي په ولسی څنګه کې خدمات مو دي په دغه حواله کې زمون کتونکو ته معلومات ورکړي 10 लाख نه زیات 11 लाख پر زما چې کوم د افیس بیرر دي 80000 خو دغه دي ممبرز دي 80000 خو سره زما افیس بیرر دي او په دې کې تقریبا مور دن 600 چې کوم دا سب افیس دي دا بلوچستان کې سند کې پنجاب کې خیبر پختونخوا کې قبایلی علاقو کې باجوړ کې دیر کې سوات کې کالام کې ټول ایریا باندې کوم د زموږ تنظیمونه جوړ دي نو زموږ مرګري خپل صلاحیتونه بروي کار راوړي لکه مثلا د ډرګس خلاف موږ تحریک چلو جمعات کې حجره کې سټیشن چې کوم موږ فری ورکو خلکو ته چې خلک په ګرځي لارو کوڅو کې چې کوم ماشومان کاغذونه ټولېږي د کتابونه ورکو فری سکولونو کې فری کتابونه ورکو پلانټیشن موږ کوونه موږ کوو نالې دغه موږ په خپل صفه کو سرویس دي ته ویل شي سرویس چې څنګه قوم ورکی خپل کارونه په خپل کول نو دا زموږ میشن دی سید سردار باچا صاحب مراوستلو پېښور پریس کلب ته اوس به دې سره د دې د فن او د شخصیت متعلق دغه خبرې په مخ کې لوی سکرین ته ولا نه فلم ته ولا نه زه تللی چې زه هلته لاړم او ما هغه وکتل هماغو له چې څه هلته زما اجازه کېدل نه کېږي هغې ډېرې ډرامې مو کړي دي په دغه ډېرو ډرامو کې کوم هغه کردار تاسو کړی دی یا کوم هغه ډرامه ده چې تر ننه تاسو بیا د اړیکې جزې خپله هم وګورم یا خوښه مو درلوده مطمئن یم هسې خو تقریبا 53 سیریل
کې فوک سټوریزونو شیر علم میمونې د خپل یو وخت بهترین کردار او په زما نوی منزل چې کوم زما نوی منزل ما لغه کړی هغه زما داسې کردار و چې هغه کردار ما دوباره ونه کړی شم. څه ګڼئ چې د هغه وخت ډرامې ته ګورئ د نن ډرامې ته ګورئ ډرامه مخکې تللې ده که وروسته راغلې ده؟ زما په خیال باندې خو چې که ته د بلډینګ ته وګورې که نه نو د نن نه چې کوم 50 کاله مخکې بلډینګ جوړ شوی نو هغه په هر لحاظ باندې د موجوده بلډینګ نه مضبوط دی. نو زه به دا وایم چې مخکنۍ ډرامه چې کوم نو یو خو رایټر چې کوم نو هغه ډېر پوه رایټران ډېر اعلی تعلیم یافته او ډېر کلوز ابزرویشن لویه تجزیه وه ډېره مشاهده وه. نن چې کوم دی ماته ښکاري چې د ژوند ډېر تیزۍ په وجه باندې هغه مشاهده کې کمي راغلی او آرټسټ لایف به زه دا وایم چې آرټسټ چې کوم دغه نو ډېر لوی محنت پکې ده ډېر لوی محنت پکې ده هفتې به ریهرسلې کېدې اوس خو راځي او کیمرې ته مخامخ کېږي او یو مکالمه ورته وایي موږ خو به پوره سین ریکارډ کړو سین به مې یادوو نو یو خو دام چې کوم دی د موجوده ډرامې چې کوم بل دا چې نن موجوده ډرامه چې کوم ده نو دا کمرشلایز ده مطلب دوی دا نه غواړي چې موږ یو میسیج ورکړو زموږ په کورونو کې میندې ناستې دي زموږ خویندې ناستې دي موږ خپل بیروکراسي ته زموږ خپلو حکمرانانو ته نمایندګانو ته خپلو بچو ته خپل قوم ته خپل دغه ته موږ یو صحیح لار وښیو چونکې دا خو په جومات کې خو مولانا صاحب څو کسانو ته تقریر وکړي او هغه ته تقریر کوي دا خو په کور کې هر سړی دقسې ناست دی ګوري نو جاړي مو ورته خاندي مو ورته په ما ظلم کېږي نو را سره خفه کېږي دردېږي او که زه لږ غونتې خوشحالېږم نو دوی را سره خوشحالېږي نو د دې اثر ډېر زیات و نو موږ کوشش دا کوو چې دې کې د میشن وي. ذاتي ژوند کې تاسو ویل چې فلم خو مې کتلی موسیقۍ سره مینه لرئ؟ لتا منګیشکر زړې ګانې به چې کومې وي هغه په هغه ینګ ایج کې ما اورېدلی وي. په ډېرو پېغلو به هم در باندې مینه راتلله په هغه وخت کې نو چېرته دغه د رومانس طرف ته متوجه تللې ده که نه؟ چې کله واده وکړو لومړی واده فصل وي زما ژوند ډېر ګران و ما سره ډېره مینه وه او هغه مینه دومره خودغرضه وه چې هغې دلته د مچ هم نه کېږي که مچ باندې ګزاره کوو که زما تنده یې ماته او کار یې کول هغه دومره انتها پسند وه ما چې په جینکو کې چا سره مینه کړې وه په مینه مې کړې وه مینه مې ورسره کړې ده او مینه ورسره کوم او کله کله ورته وخاندم چې بوډۍ هغه چې جینۍ وي د هغې نه سره زیاته مینه کوم. خپلو مینهوالو ته به څه پیغام ورکوئ؟ ټولو ته خاص کوم چې راځئ چې موږ دا عهد اقرار وکړو په پوره دنیا چې کوم ده په ټولو کې پکار دی چې موږ یو بل ته د مینې محبت پیغام ورکړو د عدل او د انصاف پیغام ورکړو او دا دنیا چې کوم ده جنت خو ترې نشو جوړولی خو امن چې پکې راوستی شو نو د مینې محبت کور ته جوړولی شو. د سید سردار باچا صاحب د فني او شخصي ژوند نه مو خبر کوي د دوی خیالات مو درته واورولو په دغه ناسته کې که ما هر څوک کوشش وکړو چې د دوی د ژوند ځینې هغه اړخونه هم را برسېره کړمه چې عام ولس ته نه دی خبر خو باور وکړئ ما دپاره ډېره ګرانه وه چې دوی نه سره وباسم د هغې وجه دا ده چې کوم سلیم تاسو د ټي وي په ډرامه کې کتو هغه به یو اصولي یو ایماندار یو سنجیده انسان و هم اکه سلیم د سید سردار باچا په تن کې ناست دی د دوی په ذهن کې ناست دی د دوی په زړه کې ناست دی او د دې ژوند د ټي وي د سلیم نه بیخي مختلف نه دی. فاروق فراق، وایس اف امریکا، ډیوه.